دغه جوړه دی او دغه نانداف دی دا زما په سر کې څه کمې ښکرې ولاړ دي زه څه یم دا خو پیشې دي د دې ته یوه خبره وکړم دا انګریزانو دا چل راویستی و چې چا به کومه پیشوا هغه به وله نسل کو ذات پې کوله خدای پاک دې قبر د نور ډک کړي په 1902 کې د نیشنل حکومت راغی ارباب سکندر خان پکې گورنر و ولی خان یو ښکلی حکم وکړو سکولونو ته هسپتالونو ته ټولو عدالتونو ته چې ټولو وړو ته به افغان لیکلی شي چاته به جوړه او نایي او ډمدا به نشي لیکلی دا ټول افغانان دي دغه خو پیشې دي دا خو نسل نه دی نو موږ له دا پکار دي چې د یو بل سره اوږه کوزه کړو دا وطن په کسبګرو ښکلی دی دې له چې څه ښایست ورکړی که ستا ژبه یې غني کړې ده ډېره کړې ده دا کسبګر د هر کسبګر د زنانه او د نارینه په ژبه باندې متلونه دي ټپې دي چاربیتې دي خنداګانې دي لطیفې دي دا ژبه هغو ښکلې کړې ده موږ نه ده ښکلې کړې څنګه چې زمونږ عام ژوند په کار په کسب ښکلی شوی دی دغه شان زما ستا ژبه زما ستا دود دستور دا ښکلی کړی شوی ده نو موږ له دا په کار دي چې کومو سکولونه په دې پښتونخوا صوبه کې چلېږي په هغې کې موږ په کورسونو کې په خپل سکول کې دننه پښتو د یو مضمون په حیث باندې ښیږو هغه لولولی هم شي لیکلی هم شي امتحان پکې ومي کتابونه پکې ومي کورس پکې ومي اډو به دا ژبه لکه دغه کړي بل دا چې لکه موږ وخت په خو داسې پروګرامونه کوو لکه دا نن چې وشو مخیر خلک د کلو عام خلک که څوک راځي چې راشي چې موږ پوه کړو چې خوارنمړی دا ژبه موږ ولې ژبه کوو په دې ژبه کې اخر څه دي که دا موږ راټینګه کړو دا خلک په جې نه دی پوه او چا پوه کړي هم نه دي ولې زمونږ ټول مجلس د ادیبانو شاعرانو پوري نو خو پوه خلک دی موږ د کلو خلک د غرونو خلک د راغونو خلک د دشتونو خلک نه دی پوه کړی چې لکه ته ژوندی ته پېژنګلی شي دا اوس ستا پېژنګلو ده چې ته زه یو ځای کې ووایې زه پښتون یم خامخا به هغه بغیر د تپوس نه پوهېږي دی به پښتو وایي دا ستا پېژنګلو ده ستا د وطن یو علامت دی قدر دی ستا د وطن نو ته خپل قدر وکړې علامت خپل وکړې دا ستا انټرنیشنل پېژنګلو ده نو دغه له به دا موږ ټول کوشش کوو دا یوازې په شاعر په ادیب په سکول نه ده موږ به دا کوشش کوو چې دا په کلو کې هم شي د کلو خلک پوه کړل خصوصا میندې ژبه خو د میندو شی دی چې هغه موږ پوه کړو چې اللهو کیسې سندرې دا دې بچو ته د شپې وایي چې شاعرانو له ښکلې ښکلې ولیکي زما یو کتابګر روان دی نوم یې دی اللهو للو هم یې دې میندو له ولیکو چې دا شی ورته ووایه که نه په هغې کې ګوره په اللهو کې بچي له تربیت ورکوي چې نر شي اخلاق یې زده کړي که وطن ته سوکلي نو چې ساتنه یې کولی خو دغه خبرې پکې کړي زما خانه یې داسې اوده لکه ګوډی د وړو که نه او پیشي شپیشو نو دا یوازې د لړو یو څو الفاظ نه دي دا بچی راتلونکي ژوند له تیارول دي هغه ته د وطن صفت کول دي هغه د دې ساتنې نه خبرول دي نو ما خو لکه دغه وکړو یو دوه کتابګي پسې نور را روان دي چې هلکه شمېره به څنګه کوئ ټوله شمېره ورکه شوه که یو انپړ او نالوستي سړي نه مینګوره کتاب که ماما ټماټر کیلو پسې په 50 نو پښتو لاړه داسې واړه د سکولونه دي 50 60 که نه نو لکه شمېره د خپلوانو نومونه د میاشتو نومونه د څاروو نومونه د کور د لوښو لرګو نومونه چې کم دونه خدای وړو کې زده زما نوسی دی په اول کې دی کور ته راغی نو ما ورته هلکه راوړه دا څه شی دی وی 50 هلکه کم کړه 50 یا دله څه ورځي 50 څه شی 50 نو چې موږ ورته نه دي خوړلي نه به خود دا وایي لویه ګناه زموږ ده د هغونه به ته معلوم کوو چې ما ته ځان کړولی یو هغه یې نه کوي نو دا ده چې دا زمونږ او شکر دی دنیا په ډېرو ملکونو کې ده اوس په ډېرو اوچتو یونیورسټیانو کې ده کابل کې دا سرکاري ژبه ده په سوات کې د والي صاحب باچا صاحب پرور کې دا سرکاري ژبه د عدالت ژبه نو دا به بیا شي
خو که موږ داسې بیدار شو لکه دا نننی ډایرکټر چې بیدار شوی که نه داسې موږ دا نور سکول نه بیدار شو دا به ټول وشي ناامیدي کوپر دی موږ ناامیده کېږو نو خو زموږ په اخلاص کې کمی دی که موږ دا کمی وویست که نه هر څه به وشي تاسو ډېره ډېره مننه الله دې شته کړي قدرمنو کتونکو دا پرویز شاهین صاحب و چې تاسو مې خبرې اترې واورېدې په خپل دننه دوی په خپل ذات کې دا یو زموږ لپاره یو یونیورسټي ده د دوی نه ډېره زده کړه کېږي او د دوی خبرې چې کومې مونږ په سټیج باندې واورېدې کومې خبرې چې مونږ د دوی سره وس وکړې تاسو به د دې خبرو نه اندازه اخیستې چې د پښتو ژبې لپاره دوی څومره لوی خدمات دي او بیا د پښتانه د دوی نه څونه زده کړه کولی شي پکار دی چې مونږ خپل دا قسمه مشران چې زمونږ دي د دوی نه زده کړې وکړو د دوی دغه علم چې دی دا خپل ځان هم په کار راولو د خپلو بچو هم په کار راولو تر یو بل پروګرام پورې مال اجازت راکړئ تل پاتې خدای پامان